انسان چې ودرېدی شي په مونځ کې د لپاره کېناستل ناروا دي. ورسو باندې مونځ کول دا صحیح طریقه دا نشته. 5 وخته مونځ په مسلمان نارینه زنانه باندې دا فرض دی. حتی چې دومره سخت تاکید دی چې یو صحابي چې د بواسیرو بیمار دی، عمران بن حسین رضی الله تعالی عنه، د الله نبی ته وایي کله کله جی ما ته ډېر تکلیف وي، زه ودرېدی نشم په مونځ کې، په ولاړه مونځ نشم کولی، ما باندې تکلیف دومره سخت جاري وي. د الله نبی صلی الله علیه وسلم ته څه فرمایل؟ مشهور حدیث دی، تاسو ته ما بار بار بیان کړی دی. اول د الله نبی ورته فرمایي صل قائما، مونځ به په ولاړه کې، ځکه قیام څه دی؟ فرض دی. کوم ځای نه معلومیږي؟ قرآن نه. قرآن کې تاسو ته جمله معلومه ده، اسانه ده، سورې بقره کې ده. د احکام یادوي، وقوموا لله قانتین. الله په قیام امر کړی، وقوموا لله، الله ته ودرېږئ، قانتین، تابعداري کوونکي، په صحیح طریقه د الله عبادت او بندګي وکړي. دا قیام د قرآن او حدیث په رڼا کې څه دی؟ فرض دی. دې وجې نه کوم انسان چې ودرېدی شي په مونځ کې د لپاره کېناستل ناروا دي. اوس یو سړی دی ښه روغ جوړ دی، په ټوله لار را روان دی، که به دې چوک کې راسره ودرېده نیمه ګنټه به ولاړې خبرې به کوي، خپې نه خوږېږي. د له په کرسۍ یا په ځمکه ناسته ناروا ده. چې راشي وایي هلکه نو خو یا به تا ته به وایي اپریشن مې کړی، کله املا مې خوږېږي. نو که ملا دې خوږېږي خو یا به تا ته په رکوع کې تکلیف وي، په خبره پوهېږي، او یا به تا ته په سجده کې تکلیف وي. زما په خبره پوهېږي که نه؟ په ولاړه کې تا ته تکلیف نه و که نه، په دې ټول لار ته را روان وې که نه، په ډانګورو خو رانغې که نه، خپې دې روغې دي. نو چې خپې دې روغې دي نو نه به کښېنې. او دا په کرسۍ باندې مونځ هم صحیح خبره دا ده چې دا نشته دی. په کرسو باندې مونځ کول دا صحیح طریقه دا نشته. الا دا که مګر یو سړی دومره سخت په تکلیف کې چې په ځمکه هغه نشي کېناستلی، کله انسان دومره سخت اپریشن یا داسې سخت تکلیف کې چې په ځمکه کېناستل ورته ممکن نه وي، نو بیا ټیک ده که دی په کرسۍ کښېني. خو که یو انسان په ځمکه مونځ کولی شي، دا په کرسۍ مونځ نه کوي. بیا خاص کر هغه کمې کرسۍ چې هغه مخې ته یې صحیح هغه تخته غوندې لګېدلې، په هغې بیا خلک لا سجدې کوي. دا په حدیث کې نه دي راغلي. نبي علیه السلام یو صحابي وکړه، په ناست یې مونځ کو، بیمارو، نو مخې ته تکیه ایښې او په تکیه به یې سجده لګوله. د الله نبي نه لرې که تکیه، تا ته عذر دی. په اشاره به رکوع هم کوي، په اشاره به سجده هم کوي. چې په ځمکه سجده نه شي کولی، په تکیه به هم نه کوي، نو په دې تختو به هم نه کوي چې مخې ته یې تخته جوړه کړې ده. که تلاوت ته یې جوړه کړي ټیک ده، په کرسۍ ناست دي، خپې دې خوږېږي او تلاوت پکې ټیک ده، په دې باندې سجدې نشته، سجده په اشاره کې بس. دین چې څنګه دی هغه شان به پې عمل کوي. دا ځکه موږ بعضې وخت کې دا خبره چې کوو چې په دین کې عقل نه چلیږي، نو دا بعضې ملحدین او زنادقه، لکه تېره جمعه ما ته یو ملګري چټ راکړو چې یاره بعض زندقان او دا ملحدین دي دین پورې علما پورې خندا کوي. نو دا خبره هم په خندا واخلي. موږ یو دقه ځای کې عقل نه چلېږي، دې ځایونو کې به عقل نه چلېږي. عقل خدا و چې لکه تخته ده خو سجده پې ولګوه که نه، خو نبي وایي مې لګوه، بس نه بې لګوه. ډېر احکام داسې دي چې په هغې کې زموږ عقل یو څه وی خو دین بل څه وی. موږ به د خپل عقل تابع نه یو، بلکې د څه به تابع یو؟ د دین به تابع یو، د وحي به تابع یو.